درې ځوانان درې ارمانونه زه غواړم چې یو خسته جنۍ ولرم. درې هدفونه زه به ملک کېږم. فیجی د فیجی ټاپوان یوالار خلاطلار. آغلیو او خاغلیو دا یو رسمی چپاول دی. دا تمانچا دا تمانچا د ماشومانو د لوبو سامان نه دی. پس غملو دی اختکم قسمت زما پس غملو دی اختکم قسمت زما پاتې دوی خوردن دیا بغم دی باړولم دوی خوردن دیا بغم دی باړولم کنه دی وکړلې ونیا بغم دی باړولم کنه دی وکړلې ونیا بغم دی باړولم. ای نادان هغه احمق ضرور دی اما بیا ما تا غوندې خیاله درې واړې د سیند تر غاړه وړي بیرته را وړي تږي بلبلې څنګه چل دی